اس په شوق باندې یو ځل بیا درود شریف وای چې دعا وکړه اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد امين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين رب كريم اي خالق الكائنات اي رب ذو الجلال اے دا قرآن کریم نازلون کے بادشاہ اے ستار و غفار بادشاہ زمونگا دا درود شریف دا ٹول عوام الناس چا چاچا مونگ سرویلے دے وڑو ناری نو استرو زنانو او زمونگا پگ خپل کم شرکت کرے خدای ٹول نا اولے دا خپل شان مطابق خپل بارگاہ کے قبول مقبول او منظور فرمائے رب کریم بیا دا درود شریف دا خپل شان مطابق توفتن حدیتن زمونگ دا ٹول امت مسلمہ دا طرف نا حضور مبارک پہ عظیم بارگاہ کے د خپل عظمتونو د جلال په توفیل باندې د خپل شان مطابق بارگاہ حضور مبارک کے دغه درود شریف تحفتن هدیتن پیش کو رب کریم مونږ طرف نه د حضور په بارگاہ کې پیش کړي کې رب کریم دغه درود شریف د څومره ویلو کم برکات په یو درود شریف باندې لس گناهونه ختميږي لس نیکیان ملاويږي لس درجات بلنديږي رب کریم څومره فیوزات او برکات درود شریف دي چا چا چې پکې شرکت کړي او کچا پکې نه دی کړي او موږ پروګرام ته ناسی رب کریمه د ټولو د غدرو شریف فیضان د دنیا فیضان د قبر او د حشر نصیب فرمایي رب کریم د درود شریف د وایلو چې کم برکات دي په روز محشر باندې د حضور مبارک شفاعت دی په روز محشر باندې په جنت کې د حضور قربت دی د غوی ضیافت دی رب کریم هغه قربت او ضیافت او د حضور شفاعت زموږ نصیب فرمای رب کریم په دغه درود شریف کې چې چا څه قسمه په کم نیت باندې خدای پاک ته ستا په بارگاه کې درود شریف ویل شوی خدای ته غنی ذات دی ته رفیع ذات دی ته نافع ذات دی رب کریم ته معز ذات دی ته ذو الجلال والاکرام ذات رب کریم ته زمونږ الله ته زمونږ رحمان ته زمونږ رحیم ته زمونږ کریم ته زمونږ مالک رب زمونږ څومره مسلمانانو په کم کم حاجت باندې خدای درود شریف ویلې دی او د مانې دعاګانې غوښتې دي دغه درود شریف وسیله باندې رب کریم د ټولو ستونزې ختمې وفرمایې رب کریم د ټولو نیک حاجتونه پوره وفرمایې رب کریم د څوک به اولاد دی صالح اولاد ولور کې چا نارینه اولاد نشته نارینه اولاد ولور کې چا کورونه نشته رب کورونه ولا ورکه چا سکون نشته سکون ولا ورکه رب کریم سو کم س قسم ستونز او تکلیف لري خو ستونز او تکلیفونه لري فرمای سو بیماران دي صحت کاملا شفای عاجله ور نصیب فرمای رب کریم چا کاروبار نشته کاروبارونه د حلال ور نصیب کی سو قرضدای رب کریم قرضونه اخلاص کی د چا مال حال چرته بند دي قرضونه بند دي رب کریم مال حال قرضونه را اخلاص کړي کی خدای پاک سوک بیکور دي کورونه ولا ورکه سوک بے وطن دي په خپل وطن باندې روزګار د حلال ور نصیب کی رب کریم چا د رشتي رکاوټونه دي رکاوټونه د رشتي ختم فرمای د چا د زړه رشتي خوخي دي خدای پاکا او د غوی د پاره بهتري خدای غ رشتي ور نصیب فرمای د چا کورونه وران دي کورونه آباد کی د چا کورون نشته کورونه ول ور کی د چا به اتفاقی د اتفاق او اتحاد نصیب کی رب کریم چا س قسمت تکالیف دي تکالیف نور ته نجات ور نصیب کی رب کریم زمونږه جو سمره ټیم دي د مشرق د ټیم زما د پروګرام سمره ټیم د الف نیا پورې زمونږ سرنات خوانان علما راغل خدای ټول د دنیا او د اخرت کامیابی ور نصیب کې د مونږ د ټیم سره سره زمونږ مشرق کې اخبار کې او پټي وي کې چې څوک هم کارکوند دي څو پکې زمونږه سره ملګری دي خدای د ټول دنیا او د اخرت خیر نصیب کې زمونږ د ټي د مشرق د ټي مالکانو احسان دي چې دا پروګرامونه مونږ ته موقع را کړی د رب کریم دا غویم حامی او ناصر شي زمونږ د ټي د اخبار مالکانو خپل منځ کې خوشاله او اتفاق او اتحاد نصیب فرمای رب کریم د او د نږدې نه خویندې رونو میندو چې څومره کسانو زمونږ نه دعاګانې غوښتې دي خدای دواړو جهان خوشحالۍ ول ورکړي رب کریم مونږ ګناهګار یو دغه پاک درود په خاطر باندې رب کریم مونږ ګناهونه معاف کړي زمونږ ګناهونه معاف کړي زمونږ ګناهونه باندې په د عفو قلم راکا غلې کړي زمونږ مات ګډ نیک اعمال قبول او مقبول فرمای رب کریم زمونږ نسل در نسل د قران او د حدیث او د دین خدمتونه نصیب فرمای زمونږ څومره اسلامي مالک دي خاص کر پاکستان ترقی ور نصیب کې زمونږ سومره پاکستان کې
سمر او هدیداران دی مشران دی فوج دی سیاستدانان دی زمون حکمرانان دی زمون عوام دی خدای ټوله ترقی ور نصیب کړي د هر قسمه نقصانات او طوفانون او د غلاګان او د کرپشن نه د هر قسمه پاکستان خدای حفظ او امان کې وساتل کې فلسطین ته دعا وکړي خدای فلسطین حفظ او امان نصیب کړي امن او امان نصیب کړي خدای سمر د اسلام او د مسلمانانو دشمنان دی اول ورته هدایت نصیب کړي که هدایت قسمت کې نه خدای ته تباہ او برباد کړي کې سمر اسلامي ممالک دی پخپل منس کې اتفاق او اتحاد نصیب کړي کې رب کریم زمونږ والدین وفاتی اهل بیت وفات وی د چاچ سمر کسان خپل حقداران وفاتی استادان مشایخ روحانی مشایخ حقداران وفاتی خدای د ټولو بخنه نصیب کړي خدای د ټولو قبرونو د انوار او منور فرمای خدای د زمونږ د درو شریف سلسله همیشه د پاره قائم او دائم وساتي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.